شمی بلیگا بلا دی واخلم شمی بلیگا بلا دی واخلم رورو سوزیگا بلا دی واخلم دغه دی راغلم دیدن می راوړو اوس پی مړیگا بلا دی واخلم دغه دی راغلم دیدن می راوړو اوس پی مړیگا بلا دی واخلم او سخت یخنی دا جمع سور شوی سخت یخنی دا جمع سور شوی رانیز دیکیگا بلا دی واخلم او راز چی تختو پلار دی وده دی راز چی تختو پلار دی وده دی اوخت اسوریگا بلا دی واخلم او تاج غگ مکړه چې خلق سکړي تاج غگ مکړه چې خلق سکړي غلې تیریگا بلا دی واخلم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زیم ستاسو رور ستاسو ملګری صدیق افریدی یو ځل بیا د ادبی لارې نه ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. امید لرم چې تاسو ټول برو جوړ او خوشاله وئ او پنه کوهلو وئ. مینوالو د نور کله پشان نن بیا راغلیو شیرګل کلی ته مردان ته ابراہیم تاج صاحب سب پروگرام کے ناشتے کئی ابراہیم تاج صاحب پروگرام کے ارتھ ڈیر امینہ اور ہر کلے وایو. السلام علیکم. وعلیکم السلام صدیق ورور استام ډیر زیاته مننه د دومره لری نه دراته خوشاله شه ورور قدر من شي عزت من شي الله عزت کا. ابراہیم تاج صاحب د سیلنډ غونډه کې په جنگلو زمنګ مینوالو د پاره د شیرګل سیمه سره تعلق ساتم. ابراہیم تاج مینوم دی او تخلص نه لرم تاج زمو خاندانی نوم دی او شیرګل د سیمه سره تعلق ساتم. یو کتاب کور دی د کتابونو دکان په شیرګل کې هغه کوم د پښتو ادب د اردو ادب کتابونو هم ځان سره تمه او بس دغه مشاعری دی او زمونږ په سر د کور کې وای چې لا لوپری ده او ته لوپر ګرځې کله د شپې او کله د ورځې خو بس کور کې ورته لوپری وای او په بار ورته د ادب خدمت وای نو اوس په دی نه کې څه ورته وای ډېر ښه دی. ابراہیم تاج صاحب سره شعرونه را سره ډالې کوي زمونږ مینهوالو دپاره. شعرونه درته وایم چې سمې ته ورانې ته ودانې ته که غر ته لاړ شم سمې ته ورانې ته ودانې ته که غر ته لاړ شم یو سړی ورک دی خو چې زه ورپسې چرته لاړ شم او خوی به مې هغه د پښتون وي او فطرت هم هغه خوی به مې هغه د پښتون وي او فطرت هم هغه سپوږمۍ ته لاړ شم که ستورو ته که لمر ته لاړ شم او شعرونه نور چې وخت ښه وزورلم چغې مې کړې چې وخت ښه وزورلم چغې مې کړې دا څه عذاب دی او زما په سر دی او خوب مې لیدل وي عدالت قائم دی خوب مې لیدل وي عدالت قائم دی حساب کتاب دی او زما په سر دی. دغه دوه شعره جهان صاحب د ډاله چې ځینې زما د مکتب چوڼې وي خو ځینې زما د مکتب چوڼې وي خو مانه چې سس دګړي په ما خرڅوي ځینې زما د مکتب چوڼې وي خو مانه چې سس دګړي په ما خرڅوي او های های پښتو ستا د بقا د پاره های های پښتو ستا د بقا د پاره منصور د خپل کالر نه خرڅوي او زما د قام مجبوري ډمي پیغلې زما د قام مجبوري ډمي پیغلې د بلاګانو منس کې سا خرڅوي او د مرلز مکه اخلم زړه مي وای د مرلز مکه اخلم زړه مي وای لکه په ما چې څوک دنیا خرڅوي او شیرونه نور چې ستړي یو د میله په کې ځای نیسو خپلو د خپل زړه دروازه پرانیزي ستړي یو د میله په کې ځای نیسو خپلو د خپل زړه دروازه پرانیزي او زه په کرتارپور مخالفت نه کوم ماته د دیوبند مدرسه پرانیزي او شیرونه نور چې وحشت خور شوی دی وحشت خور شوی هله تخت انسان مټه سوا وحشت خور شوی هله تخت انسان مټه سوا خپې تیوباسه گینه خوري دی لیوان مټه سوا په خوله لاس کېږده د پښتون بچی سارا کاګه که څوک راځي او ځینو ځیدي هندوان مټه سوا او ځان به پوره کړي او ګړنګ ته به دې وغورځوي ځان به پوره کړي او ګړنګ ته به دې وغورځوي حالات خراب دي د دې دور یاران مټه سوا او سندره درته وایم چې وخت لبا د جبر غاخ په خوله کې ماتو وخت لبا د جبر غاخ په خوله کې ماتو مخ کې مخ کې زو مخ کې مخ کې زو او ځان ته به د غره په سوکو لارې جوړو مخ کې مخ کې زو مخ کې مخ کې زو او هر څوک د غیر د مخه هیڅ هم نه یو چوم یو دا نه ده چې ګونګ یو او مونږ به خپل آواز چته و چې مونږ مونږ یو دا نه ده چې ګونګ یو په حق به ته د خپل خاورې خامخا راوړو مخ کې مخ کې زو مخ کې مخ کې زو ځان ته به د غره په سوکو لارې جوړو مخ کې مخ کې زو مخ کې مخ کې زو دا زما خو دا وطن زما د پلار نیکه په خون ودان دی دا وطن زما د پلار نیکه په خون ودان دی دا زمونږ ځان دی مال او سر هم مو ترې په یو وارې قربان دی دا زمونږ ځان دی
او مونږ د دې وطن بیرغ په سترګو ښکلوو، مخکې مخکې ځو، مخکې مخکې ځو. او بل شعر دی هغه د بند دی چې ځان له د روښانه مستقبل ښکلی سبا غواړو، هر خواته رڼا غواړو. ځان له د روښانه مستقبل ښکلی سبا غواړو، هر خواته رڼا غواړو. چاودو چاودو پوندو له د لوی هنر دوا غواړو، هر خواته رڼا غواړو. او غل د مکتبونو به په دار ځوړندوو، مخکې مخکې ځو، مخکې مخکې ځو. او مونږ به د کاروان پړی د لاسو نه ارتاو نه کړو، مونږ به د کاروان پړی د لاسو نه ارتاو نه کړو. ځان به پرې پساو نه کړو، او پای به د خپلو ستړو دوی ته په یو داو نه کړو. ځان به پرې پساو نه کړو. سپی دې تاجه غاپي، مونږ به مخکې مخکې ځو. سپی دې تاجه غاپي، مونږ به خپله لار وهو، مخکې مخکې ځو، مخکې مخکې ځو. ډېره مننه. ابراهیم تشریف، یو شعر نیم را سره بل شریک کوي، بیا به مینوالو نه اجازت غواړو. همدغه رنګ یو کلام بل چې یغنم رنګه مور در نظار شه، یغنم رنګه مور در نظار شه، لاچی لونګه مور در نظار شه. او خبره واوره سر دې را ټیټ کا، خبره واوره سر دې را ټیټ کا، زمانه دنګه مور در نظار شه. خدای به دې درون کی ته پروا مکړه، خدای به دې درون کی ته پروا مکړه، ته شه پالنګا مور در نظار شه. او سنگر دې پریخو ستانه قربان شم، سنگر دې پریخو ستانه قربان شم، راغلی له جنګه مور در نظار شه. سنگر دې پریخو ستانه قربان شم، راغلی له جنګه مور در نظار شه. او بلا دې واخلم هوش دې نیم تیر کو، بلا دې واخلم هوش دې نیم تیر کو، د رباب ترنګه مور در نظار شه. ډیره مننه. ډیر ښه دی ابراهیم تشریف، زمونږ مینوالو ته داسې خاص ښه پیغام. بس مینوالو ته دغه یو پیغام چې مخکې هم چې تعلیم عام کوي ملګرو، او خپلو ماشومانو باندې، په خپلو زنانو باندې، په خپلو ماشومانو جینکو باندې خصوصا تعلیم وکړي. دغه دغه زنانه چې کومې دي، نو دا هم د تعلیم حق لري. نن 8 مارچ دی، او د ښځو عالمي او نړیواله ورځ مناوله کیږي. کومه چې په ښه طریقه مناوله کیږي، مونږ هغه طریقې ستاینه کوو. د بدې طریقې دا هغه مونږ بالکل ښه نه ګڼو. د مسلمانانو معاشره ده، دلته کې دغه سیزونه خوند نه کوي. خو چې کومې ښځې د خپلو حقوقو، د خپلې پردې دننه خپل حق غوښتو، آواز اوچتوي، د هغې ښځو بالکل ملاتړ یم. او د دغې ښځو په کار ده چې دوی ته حق ورکړی شي. په دغې حقونو کې د ټولو نه لومړی حق دا تعلیم دی، چې دغې ښځو ته تعلیم ورکړی شي، زنانو ته تعلیم ورکړی شي، چې دغه ښځې په تیاره کې پاتې نه شي. ډېر ښه پیغام مینوالو ابراهیم تاسب، تاسو واورېدو. تر بله ویډیو پورې مونږ ته راکړه اجازت. په لوی الله سپارم. السلام.